السلام عليكم. څنګه چې تاسو ته معلومات چې د بلاګ ویب سایټ د موږ په جنګو کې کورس چې هغه روان و، هغې کې زموږ سره کرډ اپریشنز و. کرډ اپریشنز کې موږ ګیټ ډیټا موږ راوړې ده ټوله، بیا موږ په سپیسیفیک آی ډي باندې هغې ډیټیل ته هم تللی شو، او بیا موږ سرچ هم کړی و، هغې کې موږ ډیفرنټ سرچ هم کولی شو. اوکې، او ورسره موږ ایډ ا نیو بلاګ، یو نوی بلاګ هم څه کولی شو، ایډ کولی شو. فار ایگزامپل موږ یو ایمیج راولو او ایډ سبمیټ نیو بلاګ ایډیټ، او زموږ سره به نیو بلاګ چې ریفریش وو، په دې طریقه باندې زموږ سره آی ډي 1 2 3 دا زموږ سره نیو بلاګ په څه شي هغه به ایډ کېږي. اوکې، دا آی ډي فار لوپ دی، دی موږ ته ځکه 1 2 3 ښایي چې موږ دا په یو طریقه کوو چې فار ایگزامپل موږ دلې راشو، نو موږ دې فار لوپ کاونټر، دا فار لوپ کاونټر څه کار کوي، خو دا نه وي نو موږ ته بیا داسې وایي بلاګ ډاټ آی ډي. موږ ریفریش کړو، دا 14 نمبر بلاک دی، دا شانتي ده. نو فار لوپ کاونټر موږ استعمالو دي لپاره چې دا موږ ته په ترتیب باندې خیر دی، کو آی ډي به ډیلیټ شوي نو برخه کې موږ ته به یو ترتیب ښایي، هغې لپاره موږ څه شی استعمالولی شو، فار لوپ کاونټر. نو که موږ فار لوپ کاونټر استعمال کړو دا به داسې کاونټر وي، بیا موږ ته د ټاپ ټو باټم ټول 1 2 3 نه به سټارټ اخلي، 1 نمبر بلاک شو، 2 نمبر شو. نو که موږ د آی ډي په تھرو باندې کوو نو موږ ته پته لګي چې کم یو بلاک شته او کم یو ډیلیټ شو، کم یو ډیلیټ نشو. ښه، نو نننۍ ویډیو کې خو موږ د کرډ اپریشن دویم نمبر دوه موږ کړی دي، ګیټ ډیټا چې ډیټا موږ ګیټ کړی ده یا آل ډیټا موږ دې ځای ته د بیک انډ راوړی ده. او بیا پرون موږ چې په کوم تیر ویډیو کې کړی نو هغه دا چې ایډ ا نیو بلاګ، نو موږ ایډ کولی شو. نن به موږ د دې خواته یو بټن ولګو ایډیټ، چې دا بلاګ به څنګه ایډیټ کېږي، یو به ډیلیټ، اول به موږ ایډیټ وکړو بیا به ډیلیټ. موږ به سیمپل لاړ شو دې پیج ته، کوم چې زموږ سره ریډ مور ښایي، ریډ مور سره به دلې یو بټن ولګو پیج ټیګ کې، هغې له به نوم ورکړو ایډیټ، دلې به راشي ایډیټ بلاګ، ایډیټ یا اپډیټ، موږ د اپډیټ وایو، اپډیټ بلاګ. اوکې، او به سیو کړو، یو ریفریش کړو، دلې به اوس اپډیټ بلاګ، دا پارټیکولر بلاګ اوس موږ څنګه اپډیټ کړو، څنګه چې موږ په دې ریډ مور کلیک کوو دی په یو آی ډي باندې داسې ځي، دغه شانتې موږ یو پام راښکو، کوم چې دا پام دی، بل پام هم ایډ والا پام، خو به دا پام وایي چې موږ هلته کې اپډیټ کوو نو به دا پام راوړي، دا ایکسټرا ډیټا به راوړي، بیا به موږ څه کوو، هغه به اپډیټ کوو په دغه طریقه باندې. نو د دې لپاره به موږ یوز کوو، اول به موږ یو ویو راښکو، ویو به راښکو، یا زموږ سره اول ایچ ټي ایم ایل یو پام راښکي، ایچ ټي ایم ایل پام نور هېڅ هم نه دي، خو دا ایډ بلاګ والا پام نه دی، دا کاپي کوي او دا راولي دلې کښېږدي، دلې به راشو دا به کاپي کړو، بیا به راشو دې ټمپلیټ ته، دې کې به یو ډیټ بلاګ ایچ ټي ایم ایل یو پیج به راوښکو او دغه پام به پکې پیسټ کړو. صحیح، دې له به کریټ بلاګ و، هغه به دلته کې به زموږ سره شي اپډیټ بلاګ، نو اپډیټ بلاګ به دې نوم کېږي ټایټل. ها، اوس به لاړ شو سیمپل هغه ویو ته به لاړ شو، په ویو کې به لاجیک راښکو، دې له یو آر ایل به راښکو، څنګه چې مونږ ډیټیل راښکړی و هغه شان ډیف اپډیټ بلاګ به ولیکو، دې کې به ریکویسټ او دلته به سره بلاګ آی ډي پاس کړو. اوکې، یا سیمپل چې مونږ دغه پیج ته اول لاړ شو، بیا به وروسته دا دلې به زموږ سره شي ریټرن رینډر، به شي ریکویسټ، دې نه بعد به راشي زموږ سره اپډیټ بلاګ ډاټ ایچ ټي ایم ایل. اوکې، اوس موږ سره به لاړ شو یو آر ایل به راښکو، اول به دا اپډیټ بلاګ دلې راولو، بیا به راشو دلې به هوبهو د شانتي یو آی ډي را کاپي کړو، دلې به نوم ورکړو اپډیټ بلاګ، دا به شي اپډیټ بلاګ دا به هم شي اپډیټ بلاګ. اوکې،
اوس په موږ دغه ته څنګه ځو؟ موږ دلې راشو په دې ځای کې به ولیکو چې URL update blog، بلکې دا موږ به دې کې لیکو string کې update blog. اوکې اوس چې څوک ریفریش کړي او پارټیکولر بلاګ نه راشي، دې کلیک کړي دغه ځای ته به راځي، دې پام ته به راځي، دې پام ته په آی ډي باندې راځي، ځان سره به دې ټوټل ډیټا څه کوي هغه به راوړي. دا به څنګه راوړي؟ دغه هر یو بلاګ به موږ اپډیټ کولی شو، هر یو پارټیکولر بلاګ به څه کېږي هغه به اپډیټ کېږي. نو موږ وایو چې په آی ډي باندې به دې ځای کې ته راځي، نو څنګه به راځي؟ اوس به زموږ لپاره دلې به په هر یو پارټیکولر بلاګ ته ځي، نو د هغې لپاره موږ له یو طریقه کار پکار دی چې موږ په ویو کې په آی ډي پاس کو دې بلاګ ته آی ډي بلاګ آی ډي بلاګ آی ډي. اول موږ د بلاګ چې کوم یو په اول موږ بلاګ راوړو چې بلاګ ایکوال ټو بلاګ ډاټ آبجیکټ ډاټ get id id equal to blag id. دا id به دې ځان سره راواخلي او روان بشي. نو د هغې نه بعد زموږ سره به څه کار وشي؟ اف هلته کې ځکه چې موږ وایو چې په اف request dot method equal to په post method به راځي. اوکې هغې نه بعد به دلې موږ هغه ټوله ډیټا لیکو. دا چې په post method را روان دی ځکه چې زموږ سره د blag update په خامخا په post method راځي. صحیح دا په post method لازمي راځي. دې نه بعد موږ څه کار وکړو؟ اوس به موږ دلته کې د دې بلاګ انسټنس راوړو او دغه کوم چې دا ځای نه را روان دی هغه سره برابر موږ چې بلاګ ډاټ اتر خو زموږ سره برابر شي د ریکویسټ ډاټ اتر یوزر، ځکه چې کوم لاګین دا به هغه کس اپډیټ کولی شي چې هغه صحیح سوپر یوزر وي، مطلب هغه یوزر اکاونټ یي بغیر عام کس یې نشي. ځکه زموږ سره پکې په دې بلاګ کې دلته زموږ سره یوزر دی اتر دی او اتر به لازمي هغه اتر وي کوم چې زموږ سره یوزر دی او یوزر به هغه یوزر وي کوم چې زموږ سره رجسټر دی. نو رجسټر یوزر به راځي او بلاګ به اپډیټ کوي. نو هغې لپاره چې رجسټر یوزر لپاره موږ دا ولیکو. اوس د بلاګ دا باقي بلاګ ډاټ ټایټل، دا ټایټل چې دی دا زموږ سره ریکویسټ ډاټ پوسټ او دلې به موږ ولیکو څه ټایټل. بیا زموږ سره کنټینټ دی، نو بلاګ ډاټ کنټینټ equal to request ډاټ پوسټ او کنټینټ. اوکې بیا زموږ سره ایمیج دی، بلاګ ډاټ ایمیج ریکویسټ ډاټ د ایمیج لپاره موږ فایلز او ایمیج. هغې نه بعد به زموږ سره دا څه شي بلاګ ډاټ سیو، دا بلاګ به سیو شي، یو میسج به وشي ډاټ انفو چې ریکویسټ بل زموږ سره به شي میسج او هغې کې ولیکو یور بلاګ ټایټل چې د هغې موږ سره لیکو نو موږ ولیکو اف ولیکو ټایټل بلاګ ډاټ ټایټل او دلې به موږ ولیکو updated. اوکې نو دا زموږ سره کوم بلاګ چې و نو هغه په دې طریقه باندې څه شو هغه به اپډیټ کړو. د دې نه بعد چې کله اپډیټ شي نو بیا موږ ته پکار ده چې موږ ریټرن ریډایرکټ چېرته لاړ شو انډیکس پیج ته بېرته راشو کوم ځای چې لیست دی د بلاګ. اوکې هلته راشو. اوس که دلته به موږ دغه بلاګ ته خو ځو خو دلې یو سره یو آی ډي پاس کوو چې یو آی ډي به دلته پاس کړو د یو آر ایل ته. نو موږ به د دې سره دلې هم راشو موږ به ویلي مخکې څنګه چې موږ دلې د ډیټیل بلاګ دپاره لیکلی دغه هوبهو دا به را کاپي کړئ دا په ټولو کې موږ داسې لیکئ کاپي او دلې به یې راوړو او فارورډ سلیش به ولګوو یا موږ په خپله باندې لیکو. نو موږ به ولیکو چې انټیجر بلاګ آی ډي بیا به دا کلوز شي داسې به دا موږ څه کوو انټ بلاګ آی ډي به د ځان سره داسې راولي. اوس چونس کې د انډیکس پیج نه به دی ځي نو څنګه چې موږ ډیټیل پیج ته تلو دا شانتې دا آی ډي به راولو دلې به ولیکو بلاګ ډاټ آی ډي. اوس چې اپډیټ پیج ته ځي نو پکار ده چې ځان سره دا آی ډي ویسي. راځئ چې ریفریش یې کوو چې دا آی ډي کار کوي که نه کوي. نو موږ به راشو بلاګ نمبر 8 دی اپډیټ نو دی به په دغه آی ډي باندې ځای کې ته راورسي. پکار ده چې دې ځای کې باقي ډیټا وښیي هغه به څنګه ښیي چې ډیټا موږ دې ځای کې نه 7 نمبر بلاګ لاړ شي چې اپډیټ لپاره دی روان دی نو پکار ده دې ځای کې ته خو راغی 7 نمبر بلاګ ته ځان سره هغه ډیټا رانه وړه. نو ډیټا موږ څنګه راوړو
ډیټا لپاره موږ د اپډیټ بلاک ته راځو. اول به دا ډیټا چې ده د لي به راشو او یو کنټکسټ به د ډکشنري پاس کو په دې ځای کې کنټکسټ یو ډکشنري به جوړو کنټکسټ په هغې کې به ولیکو بلاک او د لي به ولیکو بلاک. دا بلاک چې دی نو موږ په آی ډي باندې یو بلاک چې هغه را سلیکټ کړو د لي هم پاس کړو دا کنټکسټ په دې ته پاس کړو دا ډیټا هلته کې ویسي. اوکې دا کنټکسټ دا بلاک دا ډیټا 1 بای 1 هغه ځای ته راوړي. نو اوس که موږ د لي راشو او په دې ځای کې موږ په دې ټاپ باندې لیکو چې اپډیټ بلاک او د لي ولیکو فرض کا ټایټل موږ یې ولیکو بلاک ډاټ ټایټل. اوکې نو زموږ راشو دغه بلاک ته راځو پارټیکولر بلاک ته نمبر دا ټایټل به چینج کیږي دا ټایټل د لي به راشي اپډیټ بلاک مای بیسټ ځکه چې مای بیسټ بلاک و. بیا چې موږ په دې کې څه ولیکو نو چې په کار چې نور ډیټا هم راوړي نو دغه شانتي مختلف بلاک زموږ په دې طریقه باندې اپډیټ کوو دا هغه ټایټل وښایي. نو د لي ډیټا نه راوړي د لي به ډیټا څنګه راوړي موږ وایو چې هم دغه بلاک ډاټ آی ډي شو. اوس به موږ په دې ځای کې په دې انپوټ کې یو بل د اټریبیوټ دی هغه نوم ویلیو په دې ویلیو کې موږ ولیکو بلاک ډاټ ټایټل. چې موږ بلاک ډاټ ټایټل ولیکو او څنګه موږ دې ریفریش کړو پارټیکولر بلاک نو دا ټایټل به راچوت کړي. بیا کنټینټس دی نو کنټینټس به موږ په دې کوم چې موږ سره د ټیکس ایریا دی په دې سنټر کې به ولیکو ځکه چې په دې کې ویلیو نه وي بلاک ډاټ کنټینټ او هغې نه بعد به موږ دې ریفریش کړو چې دې موږ ریفریش کړو دی به دې ډیټا راوړي ځای ته بلاک د کنټینټ راوړي. اوس ایمیج خو موږ دې ته نشو راوړی خو د لې به جدا ایمیج لپاره موږ دغه پاس کړو چې اول دا ایمیج راوړي دغه ځای کې دې لپاسه بلاک ایمیج دی نو بلاک ایمیج اول راوړي په دې ځای ته موږ راشو او هغې نه بعد بلاک ایمیج راوړو. موږ اول اف کنډیشن والو چې که چېرته دا ایمیج یي موږ چې اف بلاک ډاټ ایمیج که چېرته ایمیج یي نو داسې کار وکړه چې ایمیج او دې ځای کې موږ ولیکو بلاک ډاټ ایمیج ډاټ یو آر ال او که بیا به زموږ سره دا اینډ شي که ایلز موږ ولیکو دلی ایلز ایمیج نه وي نو موږ دلی ولیکو چې پی ټیګ نو ایمیج uploaded yet. اوکې او بیا موږ سره دا اف په موږ څه کوو هغه به اینډ کوو نو اینډ اف دا به څه شي اینډ شي. اوکې دغه شان ته زموږ سره دا ایمیج او ټوټل څه شي هغه به راوړي. که موږ دې ریفریش کړو دی به اول د ایمیج لګوټي ډېر غټ به وي نو زموږ سره دا ایمیج هم په دې ځای کې چې کوم ایمیج راوړي 200 په لویډ ورکو او د دې سره به هایټ چې دی نو هغه به هایټ به هم 200 فار ایگزامپل 300 به کو دی به سیو شي بیا موږ لاړ شو دلی ریفریش کړو د ایمیج لاین ایلز لفظ غلط دی ایلز اوکې ای ال اس ایلز نه باید ریفریش کړو ډایرکټ په دې موږ له دا ایمیج راولي. اوس دا ایمیج راغستی دی کومه ډیټا چې موږ اپډیټ کوو نو چې موږ څنګه سبمیټ وو دی به نه سبمیټ کېږي ځکه دی به ایمیج غواړي. اوس دا بلاګ اپډیټ کول غواړي لاست ډیټ باندې خیر موږ بیک لاړ شو بیرته موږ ریفریش کړو موږ ته یو بلاګ معلوم وي چې موږ هغه اپډیټ کړو چې موږ ته بیا پته لګي چې دا بلاګ موږ اپډیټ کړو 14 نمبر بلاګ دی او د بلاګ نیم او ټوټل چې موږ فرست نمبر بلاګ چې دی 14 دا اپډیټ کو اپډیټ لاړم دلې د نوم چینج کوم دی او ټایټل چینج کوم بلاګ او ایمیج ولې چینج کوم ایمیج براولو اوکې هغې نه بعد به سبمیټ دی به یور بلاګ هیپي ډے اپډیټډ شو او دلی به راشي سره هیپي ډے ته چینج شو او 14 نمبر بلاګ شو تصویر هم چینج شو او بیا چې موږ د دې بلاګ ډیټیل ته لاړ شو بیا به زموږ سره this is the first time that update the blog. اوکې نو دا چې اپډیټ کو ځکه چې دا اډمن سره مونږ ډایرکټ هلته کې څه کړه هغه مو سره منشن کړو. نو امید لرم تاسو په دې اپډیټ باندې پوهیږئ چې یو بلاګ مونږ څنګه اپډیټ کوو نو ټول مخکې مونږ راشو یو هوبهو څنګه چې مونږ ایډ پام دا شانتي یو پام راوخلو
هغه پام به هو چې کله موږ به کوم بلاګ پارټیکولر بلاګ باندې کلیک کوو نو هغه به د هغې بلاګ ټوټل ډیټا راوړي بیا موږ هغه ایډیټ کوو بیا به ایمیج به سره موږ شو کړی بیا چې موږ هغه واپس پټ کوو نو هغه څه کېږي اپډیټ کېږي به هغه پارټیکولر بلاګ فار ایگزامپل اوس بلاګ نمبر دا بلاګ نمبر څومره دی 7 نمبر بلاګ دی موږ اپډیټ کوو اپډیټ د دې بلاګ هغه ټوټل هغه به راوړي ټیک دی او د دې موږ به د شته ټیکس هم دي ټیک د دې د دې ایمیج چینج کوم ایمیج ته بلنټ دې په دې بل تصویر راشي نو د بلاګ نمبر 7 اپډیټ شو او بیا بلنټ شو بلاګ نمبر 7 ته چې واقعي رښتیا اپډیټ شو که څه حساب موږ راغلو 7 نمبر بلاګ چې دی هغه سره څه شوی دی اپډیټ شوی دی او دا شانتي د دې لپاره به موږ د ټولو نه اول HTML پیج جوړو دا کوم بلاګ چې دی په دې کې موږ کوشش کوو چې دا ایمیج خو ایمیج دی په دې طریقه راولو او بل باقي څیزونه چې دي لکه کنټینټ ټیکس ایریا به همیشه موږ په دې ټیکس ایریا په سنټر کې لیکو د دوه ټیکس په منځ کې چې کوم ځای دی د دې نه علاوه که چېرته زموږ سره ټیکس فیلډ دي ټایټل وي نو بیا موږ په دې ویلیو کې لیکو لکه چې په دې کې ویلیو اټریبیوټ شته دا شان د کنټینټ خو لاندې موږ ولیکو او یوزر چې دی کوم دی نو یوزر موږ په ویو کې تاسو وکړه نو موږ اول دا ټول بلاګ په آی ډي باندې را سلیکټ کو پارټیکولر بلاګ هم را سلیکټ کو بیا یوزر چې دی اتر همیشه زم سره هغه اتر کوم چې لاګین اتر دی نو هغه زم سره لاګین اتر به ریکویسټ ډاټ سي هغه یوزر موږ بل لازمي اول د سیستم ته لاګین کیږو کو موږ لاګین نه یو فار ایگزامپل موږ داسې راشو موږ لیکو اډمن او دلی موږ دا لاګ آوټ کړی او بیا موږ راشو بلاګ فار ایگزامپل اپډیټ کوو دا بیا موږ د پرابلمز راکړي صحیح اوس موږ دا لاګین نه دی یوزر لاګین نه دی او موږ دا اپډیټ کوو دا موږ اپډیټ لرلو ایمیج هم راوغست او دا موږ سبمیټ کړو دی موږ دا ایرر ښیي دا ایرر دا ښیي چې انانیمس یوزر راغی دی خو نشي اپډیټ کولی must be a user instance مطلب دا به یو یوزر د دې نه مخکې موږ له پکار دی چې موږ لاګین شو دغه بلاګ ته لاګین کړئ لاګین شو بیا د هغې نه ویو ته راشو او بیا د هغې نه بعد به دا خو به یوزر په ډیشبورډ کې به دا لاګین کولی شي ځکه چې دا یوزر چې دی دا به صحیح دی به لازمي هغه لاګین یوزر وي اوس دی اپډیټ کوي دغه پرابلم به درته نه ښیي یور بلاګ از اپډیټ امید لرم تاسو په دې باندې پوهېدلي یئ د کرډ اپریشن زموږ سره تقریبا 3 سی مطلب کریټ نیو بلاګ کریټ کوي ریډ کوي او نن موږ وایو اپډیټ او په نیکسټ ویډیو کې ان شاء الله موږ ډیلیټ وایو چې یو بلاګ به موږ څنګه ډیلیټ کوو دې سره به زموږ کرنټ اپریشن څه شي هغه کمپلیټ شي